دغه څو شعرونه د غزل نه مخکې چې د امن طلبګار کامونه څومره زر شتمن شو د امن طلبګار کامونه څومره زر شتمن شو په جنګ باندې مین پښتانه هغسې لاخوار دي او چینار ځوانۍ یې په نشو باندې تاله کړې وښلي چې ځوانان مې د دې دور کومه زار دي او دغه څو شعرونه نور هم چې نه پښتو له نه کورسو له غرضي مري نه پښتو له نه کورسو له غرضي مري پښتانه صرف په نوم د غیرتي مري نه پښتو له نه کورسو له غرضي مري پښتانه صرف په نوم د غیرتي مري او په خپل سود زیان باندې خدای ګوکاریانې خوشحالیږي بس مدام په شاباسي مري مننه چې په خپل سود زیان باندې خدای ګوکاریانې خوشحالیږي بس مدام په شاباسي مري او د آباد اسلام آباد په نوم جلسو کې پیسې څو خوري او د چا پکې بچي مري مننه چې د آباد اسلام آباد په نوم جلسو کې پیسې څو خوري او د چا پکې بچي مري او چې تر څو روان بې لارې پښتانه وي نو تر هغې به هم داسې لاروي مري چې تر څو روان بې لارې پښتانه وي نو تر هغې به هم داسې لاروي مري او دې شعر ته توجه چې عجیبه شان تماشه د راشه وي ناجس صاحب عجیبه شان تماشه د راشه وي نه غاټان مخکې او په ګولو خواران ورستي مري عجیبه شان تماشه د راشه وي نه غاټان مخکې او په ګولو خواران ورستي مري او چې په حال کې د پښتون دا کوم کردار دی نو ستر تاریخ پتې او تره د ماضي مري او دغه څو شعرونه نور هم چې څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي څوک په شهرت څوک په شهوت څوک په روپو پسې دي څوک د بنګلو موټرو زیار له په کورسو پسې دي او ډېرو بې ننګو جنازه د پښتو ویستل او بلا بې ننګه د پښتو په قتلېدو پسې دي او زه خو حیران د پښتنو د ړوند ضمیر کړمه چې څوک په لوټو پسې دي او څوک په لوپټو پسې دي مننه چې زه خو حیران د پښتنو د ړوند ضمیر کړمه چې څوک په لوټو پسې دي او څوک په لوپټو پسې دي او مونږ چې د چا نه د سنګرو د ساتو تمه کړه هغه ځوانان مې ټول د ایسو نشو پسې دي او ته چې د چا په سر د چا نه ګیلمن وي مدام او تر هغه خلک ګوره په هغو پسې دي او دغه څو شعرونه هیري چې په کم هنر باندې د وخت خپلو پردو خوړو خلکو پښتو خوړه ګوره مونږ پښتو خوړو او سره له خپله بېوسي په مخ څپېړې راکوي څه د چا نازو اداګانو ملازو خوړو مننه چې سره له خپله بېوسي په مخ څپېړې راکوي څه د چا نازو اداګانو ملازو خوړو مونږ چې واړه واړه رالوی کړه د خپل زړه په غوښو جاړو به نه چې نن هغو ساتلو سپو خوړو دغه څو شعرونه هیري چې د اسمان ستورو زموږ دواړو نندارې کولې شپه و یو بل ته مو د ستړي ژوند کیسې کولې او د عشق پیریان په دواړو ناستو په ځان نه پوهېدو د سترګو رپ کې مو د عمر فیصلې کولې او هره خبره یې زما په زړه خوږه لګېده په سرکو شونډو یې وړې وړې ګیلې کولې او دغه ارمان مې او تره چې ته شپې له راشې په هر یو مونځ پسې مې دې له وظیفې کولې